Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Unit number 1, page number 5, the KPK textbook. The Zama Qalam topic, the spinal cord. Singa che mata sutavilu che pa nervous system, the drew organs na jol de. Che paagi ki yo brain de, yo spinal cord de, or yo nerves de. Brain or spinal cord de, zan lagyo category ke chuli de, agita wai central nervous system. Or nerves is unlike category ke chuli agita wai peripheral nervous system. Pa central nervous system ke chikam brain o agamung pa tafsil sara pashata lecture ke veli de. Or pa de lecture ke mung spinal cord uswayu adena paspa. Peripheral nervous system, yani nerves bawai. A spinal cord ruki the insan pa back ke the insan pa mla ke chidamla the thirde pade danna spinal cord vi. Pade ke the insan the wajud na chesona dimag sar communication kigi agatol pade spinal cord palara bandizi. Dimag ta dawartlo the wajud na the dimag ta dawartlo the para sirf yawalar da awaga the spinal cord. نو سونم چې دماغ د انسان وجود سره رابطه کوي او د انسان د وجود سونه کنیکشن دي نه غټولې په سپاینل کارت کې تللی د دې د وجنه کچرته سپاینل کارت ډیمیج شي نو که د انسان د وجود چې کوم کنیکشن دي په هغه کې چې د کوم ځای کنیکشن کټ شي د انسان د وجود هغه ځای نه کار پرېږدي اکثر په حادثو کې به تاسو کتل وي د چا چې سپاینل کارت ډیمیج شي نو داغه د وجود سنا سه حصہ کار پری دی اوس رازی خپل ټاپک وایو چې کتاب سوی دی سپاینل کارډ از ان ایکستنشن اف میډولا بلانګیټا سپاینل کارډ وی د میډولا بلانګیټا سره ټچ دی مطلب دا چې دماغ او د دماغ کې چې کم په اخیره حصہ کې پچلا دماغ کې میډولا بلانګیټا وا د دماغ د ټول ناخیره حصہ وا دماغ په میډولا بلانګیټا ختميږي او د قضیه کې د سپاینل کارډ سره اٹیچ کیږي The spinal cord is located in the vertebral column with spinal cord the mla patir ke maujood bhi it is a tabular structure made up of bundle of neurons da vi tabular structure de ch pade ke the neuron bundle of neurons bhi tabular means yani spinal cord ch kamda se segments ki bhi theek sho aur its length may be different according to the height of the body the length the insan da qad bande depend bhi ke insan qad ugud bhi نو د سپاینل کارډ لینث یعنی لمبائی هم زیاته وی ځکه چې دا غدم لا تیر اوګد وی ناغه کې سپاینل کارډ هم اوګد وی او کد انسان قد ور کوټی وی نو سپاینل کارډ لمبائی چې کم د ناغم ور کوټی ځکه چې دا غدم لا تیر ور کوټی وی دی سپاینل کارډ کنیکټس دی برین ټو دی نروز دیټ ار فاوند تھرو اوټ دی باڈی د سپاینل کارډ وی دماغ چې کم دی ټول نرو سره هغه کنیکټ کوي کم چې په ټول باڈی کې وی نروز باندې رکی خبره کو چې دا نرو څه شي دی نو نرفز اصل کې ستا وجود نه چې سونه پیغامات زی نو هغه د نرفز په لار زی دا سمونږ ویل شي چې دا نرفز دغه پیغامات د پاره سړکونه دی یا لارې دی او په دې باندې به اوس په دې را روان ټاپک کې په ډیټیل خبره کو آل دی سیګنلز دیټ ګو ټو دی باډي اور کم ټو دی برین پاس تھرو دی سپاینل کارډ ټول میسج سیګنل نه دلته مثال میسجز دی ټول انفارمیشن یا رابطه چې کومې د باډي نه کیږي دماغ سره نو یغه د سپاینل کارډ په لار باندې کیږي اف سپاینل کارډ از ډیمیج کوي دا سپاینل کارډ ډیمیج شو میسجز کین ناٹ موو بیټوین دی برین اینڈ دی ریسټ اف دی باڈی نو دا پیغامات د برین نه د دماغ نه باڈی ته نشی راتلی ولې چې لار ورته خراب شي دماغ سپاینل کارډ ما هوته ستویلو چې د باڈی دماغ سره درابطې صرف یو واحد لار دا غو سپاینل کارډ دی که فرض کری هغه ډیمیج شي نو دی د وجنه هغه انسان چې کوم دی دا غو د وجود سنا سه حصے به کار پرې دی ولی چې پاغه کې کمی کنیکشن د کوم حصو راغلی وي او د کوم حصو کنیکشن ډیمیج شي نو هغه به هغه حصے به د انسان د وجود کار پرې دی دیس ریزلټ ان پیرالیسس پیرالیسس سوي رکی ست وي د فالج ته وي نو مطلب دا چې بیا موږ وایو چې د کس فالج وو مطلب لاس پای کار پرې خو دل اصل کې د سپاینل کارډ کنیکشن ډیمیج شي وي او دا غي د وجنه هغه د وجود سه حصے کار پرې وي تاسو لاندې وګورئ دا لاندې چې کوم ډایګرام یې درکړی دی نو دا چې کوم دی نو دا د سپاینل کارډ ډایګرام دی نو دا د ملا تیر دی او په دې ملا تیر کې چې کوم دی نو دا سپاینل کارډ تیر شوی وي زه لاندې ټاپک ته راځم پیپرل نروس سیستم اوس شروع کوو زمونږه سنټرل نروس سیستم ختم شو پاغه کې برین او سپاینل کارډ موږ په تفصیل سره وې اوس په پیپرل نروس سیستم کې نروز دي اوس نروز وایو چې دا څه شی دی او دا څه کار کوي The peripheral nervous system consists of sensory and motor neuron.
وی پیریفرل نروس سسٹم په سینسری او په موټر نیوران باندې مشتمل دی ویچ آر ډسټریبیوټیډ تھرو دی باډی کم چې په ټول د انسان په باډی کې دا خواره دي روکی نروز اصل کې د نیورانو نه جوړ وی ٹھیک دا نو ځکه وی چې دا پیریفرل نروس سسٹم د نیوران د موټر نیوران او سینسری نیوران نه جوړ دی مونږ مخکې ویلو چې پیریفرل نروس سسٹم کې مونږ نروز وایو خو نروس چونکہ د نیوران نه جوړ وی نو په نیوران ځکه خبره کوي ٹھیک دا او نیوران چې کوم دی دوی وی چې سینسری نیوران وی او یو چې کوم دی نو موټر نیوران وی دواړه خپل خپل کارونه دي ناغه وسوایو سینسری نیوران کیری دی امپلسز فرام دی ریسپٹر ٹو دی سینٹرل نروس سسٹم وائل دی موٹر نیوران کیری دی میسجز فرام دی سینٹرل نروس سسٹم ٹو دی افیکٹرز مسلز آر گلینڈس روکی سینسری نیوران چې کوم دی دا د باڈی نه دماغ ته میسج رسوي ٹھیک شو او د دماغ نه دماغ چې کله پاغه پروسیس کی او فیصله کریئیټ کی چیرې دی سره وو سکی دی میسج جواب ورکی نو هغه جواب چې واپس راځي نو هغه یو بل قسم نیوران روړي چې هغه ته وای موټر نیوران ٹھیک ده نو دا دواړه یاد ساتي چې د دې نیوران شکلونه نور ارس سټرکچر یو شان دی خو کار یې بدل دی یو دماغ ته اوړل کوي یو د دماغ نه واپس روړل کوي کوم چې دماغ ته اوړل کوي هغې ته سینسری نیوران وي کوم چې دماغ نه واپس روړل کوي هغې ته موټر نیوران وي ٹھیک ده زه اکثر ماشومانو ته وایم دی که اکثر ماشومان غلطیږي په نمونو کې نو زه ورته یم چې سینسری نیوران چې کوم دی دا غریب سړی دی ځکه چې دې طرف نه دی ځي نو دې همداسې لاړ شي او هغه طرف نه چونکه دماغ خو چې کوم دی نو دا خو بادشاہ دی د ټول وجود د دې وجه نه هغه ولا اخوانه موټر وږي چې شابه هغه فیصله زما ورسو نو د هغه طرف نه چې راځي نو په موټر کې راځي دې طرف نه چې ځي نو داسې ځي دا صرف دې دپاره چې ماشوم ته یاد وي چې یاره هغه طرف نه موټر والا دي او د دې طرف نه چې ځینو هغه سینسری نیوران دي ٹھیک ده دی پیریفرل نروس سسټم کنسیسټ آف 12 پیرز آف کرینیل نروس دا پیریفرل نروس سسټم کې وی 12 پیرز آف کرینیل نروس وي ویچ ایمرج فرام دی برین اینڈ مینلی سرو دی هیډ اینڈ نیک کم چې د دماغونه روزی او کم ځای پورې راځي د سر غون معاملات او د دینه علاوه د سټ پورې دا ټول معاملات مطلب دا چې مخ پکې ټول راغی نو د دې دا ټول معاملات چې کوم دي دا ټول کنیکشن دی ته دا سونه جوړی دی دا 12 جوړی دی او دا تلی دی دماغ ته مطلب دا چې دماغونه چې کوم 12 جوړی نرو زوزی نو هغه د سر ټول معاملات هینډل کوي پاغه کې مخم راځي سټم راځي سرم راځي ٹھیک شو غوږونه پوز استرګې دا ټول هر څه پکې راځي نو دغه 12 جوړی دی ماتا سوته وی چې نرو چې کوم دی اصل کې نیوران نه جوړ دی دا هغه لارې دي چې کوم په ټول وجود کې خوار دي نو دوی وی چې د لاندې وجود خبره خو برستو کو خو صرف اول د سر نه شروع وکړه چې د دماغ نه د خپل د سر ټول معاملات کنټرول کولو د مخ او د سټ پورې دا ټول معاملات کنټرول کولو لپاره 12 جوړې لارې نرو چې کوم دی نو دا راغلي دي اوس پیج نمبر 6 ته اولم اٹ آلسو ٹو کنٹین 31 پیئرز آف سپائنل نروس او په دې کې 31 جوړې چې کوم دی دا سپائنل نروس دي مطلب دا 31 جوړې لارې 31 جوړې چې شوې 962 لارې شوې نو دا 31 جوړې لارې چې کوم دی نروس چې کوم دی دا چرته تلي ویچ برانچ آف فرام دی سپائنل کارڈ اینڈ ریچ دی ریسٹ آف دی هیومن باڈی کوم چې د دې سپائنل کارڈ نه اوتی دي او ټول باڈی کې هغه خواره شوې دي نو که تاسو خیال کړو هغه 12 جوړې چې وي هغه د سر نه راغلی خو د دماغ نه راغلی وي او هغه په دې مخ او په دې سټ او په د مخ په ټولو حصو کې خورې وي دغه د سر دا سیستم دغه په 12 جوړو باندې خپل کار کوي دغه بیل سیستم دی او دا 31 جوړې نرف چې کوم دی نو دا بیا لاندې تاسو په کتلی دی کې فرق دا دی چې دماغ نه اوتی دا کوم ځای نه اوتی دی دا د سپائنل کارډ نه اوتی دی ٹھیک شو نو دا د املا د تیر کې چې کوم سپائنل کارډ دی هغې نه دا نرف زوتی دا بیا په ټول وجود کې خواره دي نو دا 31 جوړې ټول وجود کنټرول ساتي او دغه 12 جوړې چې کوم دي 12 جوړې نو دا د مخ او د سټ او د سر ټول معاملات کنټرول ساتي نو په دې طریقه باندې دوی دا ټول باډي کور کړی وي اوس لاندې وګوره پوینټ ټو پونډر دی دې کې ګورو چې څه وایي وین یو فیل کولډ یو سٹارټ شیورنګ کین یو آئیډینټیفای ویچ کائنڈ آف ریسپانس شیورنګ از وی کله چې ستاسو یخنی اوشي نو ستاسو وجود رپی ستاسو په خیال دا څه قسم ریسپانس دی دا څه قسم د دماغ ریسپانس دی او بیا لاندې وی چې کین یو تھنک آف این ایگزامپل آف والنٹری ریسپانس ٹو شیورنگ وی تاسو مونږ ته داسې یو ایگزامپل راکې چې دې شیورنگ سره
مطلب دا دا کم چھ دا انسان وجود رپی نو د دې لپاره به ستا ولنټری ریسپانس وي لکه ته به په ارادې سره څه ریسپانس دې لپاره ورکې او تھینک آف مور ایگزامپل آف ولنټری اینڈ ان ولنټری ریسپانسز اینڈ ڈسکس ود یور فیلو اسٹوڈنٹس اینڈ ٹیچرس او داسې د دې په شان نور تاسو مثالونه دا تاسو پیش کړي نو رکې د ټول نړمبې ولنټری او ان ولنټری ریسپانسز دې څه شي ولنټری ایکشن هغه کارونه دي د انسان په وجود کې چې هغه انسان په هغې کې د انسان خپله اراده شامله وي او هغه خپل هوش او حواس کې کوي انوالنټری ایکشن د انسان وجود هغه کارونه کم چې هغه کې د هغه اراده شامل نه وي او هغه په وجود کې اټومیټک کیږي په هغه کې د انسان خواهش شامل نه وي لکه مثلا د انسان زړه درزیږي په دې کې د انسان هیڅ کار اراده نشته که انسان غواړي نو دا زړه درزیدل نه ادرولی شي او که غواړي نه روانولی شي د دې نه علاوه که تاسو وګورئ د انسان هاضمه راځي نو دا هم په خپله لګیا وي په دې کې هم زموږ سره کار اراده نه ده شامله خو که زه یو د ګیلاس اوبه راخلم نو دا زه په خپله ارادې سره راخلم د خو د زړه درزیدو کې یا هاضمه کې دې کې زموږ اراده نه ده شامله نو دې ته انوالنټری ایکشن وایي نو دوی تاسو ته وایي چې کله انسان باندې یخنی راشي او د ده وجود رپي نو دا کم ایکشن دی نو ټول نړمبې خو ته وګوره چې دغه ستا په ارادې سره دا کار کیږي که نه که ته غواړې داسې زودرولی شي که نه نو روکې دا ستا په ارادې سره نه کیږي دا په خپله کیږي اټومیټک کیږي دې د وجه نه دې ته انوالنټری ایکشن وایي او دوی وایي چې تاسو داسې یو ایگزامپل اوس موږ له راکې چې دې سره به ته دې له به تر سه ریسپانس ورکې خپلې ارادې والا ارادې سره لکه ولنټری ایکشن سره ته به خپل ارادې د دې لپاره څه سټپ اخلي نو روکې په ارادې سره ته دا سټپ اخیستې شي چې سویټر واچي انسان یا څادر د ځان نه توکي چې هغه یخنی د هغه ختم شي نو دغه ستا سویټر اچول یا د ځان نه څادر تاول دا د ارادې والا کار شو دې ته ولنټری ایکشن وایي او دا کوم چې ستا وجود رپي او یخنی سره نو دا انولنټری ایکشن دی او دغه کې ستا اراده نه ده شامله نو ایگزامپل دا شو چې په ارادې سره به موږ د دې لپاره څه سټپ اخلو نو په ارادې سره ولنټری ایکشن دا دی چې ته به ځان نه صادر ته وکې سویټر به ته وکې دغه ستا د ارادې کار دی هغه ستا په اختیار کې کار دی کوم چې ستا وجود رپي د یخنۍ د وجه دغه ستا د اختیار نه بهر کار دی د دې د وجه نه دغه انولنټری ایکشن دی ٹھیک شو اوس مخکې تاسو وګورئ لاندې یو بل ډایګرام ورکړی دی په دې کې پیریفرل نروس سیستم ایکسپلین کړی دی تاسو وګورئ سنٹرل نروس سیسټم هغې کې برین او سپاینل کارډ یې ورته لاندې لیکلی دی او د بل سایډ ته وګوره پیریفرل نروس سیسټم نو په دې کې نروس یې نروز یې تاسو ته مینشن کړی دی نو په دې کې تاسو ته نروز مینشن کړی دی نو اوس مخ لاندې ښه اوس لاندې راشئ تاسو بل ټاپک نیوران اینڈ دیر ټایپس اوس نیوران څه شی دی او د دې څو قسمونه دي نو رکې اول خو په دې کې پښتو کې ځان پیول پکار دی چې نیوران څه شی دی نو رکې نیوران هغه سیز دی کوم چې اصل کې دا ټول پیغامات دماغو ته رسی د انسان د وجود د هر حصے نه دا پیغامات دی دماغو ته رسی او دا په ټول وجود کې خواري د وجود په هر حصے کې نیوران په بنډلو نیوران پراته دي ٹھیک شو نو د دې د وجه نه دی نه یو زیم نه دی خالی او دا ستا د رګ رګ انفارمیشن چې کوم دی دا دماغو ته د سیکنډ په حساب رسی نو د ټول نه زیات نیوران چې کوم دی دا په برین او سپاینل کارډ کې وي او دا برین او سپاینل کارډ جوړ اصل کې د دې نیورانو نه دی ہاں چې ډیر نیوران بیا راټول شي نو هغه نروز جوړ کی لکه ډیر نیوران چې داسې په قطار شي او هغې نه یو تار شان جوړ شي یو لار شان جوړ شي نو هغه مطلب دا چې هغه بیا څه نرف شي تاسو بره دې شکل کې وګورئ نو په دې کې چې دا کوم تارونه شان تاسو ته په وجود کې ښکاري نو دا ټول چې کوم دی نروز دي خو جوړ دا داسې نه دي دا د نیورانو نه جوړ دی ٹھیک شو نو په آسان الفاظو کې نیوران روکې په وجود په رګ رګ کې موجود دي ټول وجود د نیورانو نه ډک دی او د وجود د ورکوټ ورکوټ خبرې او د چینجز او د تبدیلی انفارمیشن دا چې کوم دی پیغامات دا چې کوم دی دماغ ته رسی او دماغ بیا هغې ته ګوري د هغې حساب سره دماغ فیصله کوي او همدا نیوران یې واپس لاندې راوړي وجود له چې کوم حکم دماغ جوړ کړي نو هغه د خپل وجود ته را رسی او وجود هغه څه کار کوي څنګه چې ورته دماغ وایي اوس وایي چې برین هیز مور دین 100 بلین نرف سیل په دماغو کې 100 بلین نرف سیل دی ویچ آر کالډ نیوران چې په هغې کې هغې ته وایي نیوران وایي روکې دلته دا خبره یاد ساته چې یو وی نرو او یو وی نرو سیلز ٹھیک شو نو نرو سیل اصل کې نیورانو ته وایي دا د نیورانو دویم نوم دی چې کله ورسره سیل راشي نرو سره نو پیښه چې دا نیوران یادوي نرو سیلز مطلب نیوران خو که صرف نروز راغی نرو نو هغه هغه چې کوم دی نو هغه بیا ډیر نیوران هغې مطلب هغه تار دی چې هغه کوم د نیورانو نه جوړ دی کوم ته چې زه یم چې یاره دا یو قسمه نه یو لاره شان جوړه کی بالکل هغه دونه ډیر نوران په قطار ودرېږي چې بالکل یو تار ته جوړ شي ٹھیک شو نو دا هغه بیا نرو هغه دی او نرو سیل اصل کې نیوران دی نو دی وایي چې برین کې 100 بلینز نیوران بي
نرف سیل وی نرف سیل مطلب نیوران نو پا برین کی سو بیلینز نیوران وی اس لاندیو گره نیوران ا نیوران از دی بیسک سٹرکچر ان فنکشنل یونٹ آف دی نرو سسٹم وی نیوران دا نرو سسٹم دا ٹوٹل نرو سسٹم چکم دینو آغا بنیادی سٹرکچرل او فنکشنل یونٹ دی سٹرکچرل مطلب دا یہ چھے ٹول نرو سسٹم دا نیوران نا جول دی ٹھیک دا او فنکشنل یونٹ دا یہ چھے ٹول کار پکی دا نیوران دی No, all parts of the nervous system, that is brain, spinal cord and nerves are made up of neuron. We the nervous system tool hese chikam de ka brain de ka spinal cord de ka nerve da tool de neuron na. Azo us pa 7 phage ma us khabar da de neuron structure singa de neuron jol singa de chip microscope ke ma neuron ta ukatal no da shakal singa o tik da no da shakal ta suyat sate pa de ke bal dre salor de neuron hese di داغی نمونه یاد ساته نو دی که بل پا دی ټاپک که بل سه خبره نیشتا دی نیوران یو دری سلور حسی دی چه داغی نمونه تا تا یاد وی او تا تا دی نیوران دا شکل یاد وی کم چه پا دی پیج لانده ورکلی تاسو گوره دقا دی نیورانو شکل دی او چه دا تاسو تا یاد وی نیوران کنسیسٹس آف ٹو پارٹ سیل باڈی این اگزان وی نیوران دا دو حسونه جول دی چه یو سیل باڈی دا او یو اگزان دی تاسو لاندې شکل تا وګورئ په دې کې چې دا کم شاخونه شاخونه شان دي کنه نو دا سیل باڈی ده دی ٹھیک ده او په دې نه چې کومه دا لکېشن ته ده نو دا اگزون دی نو که تاسو سړی وي چې نیوران شکل څنګه دی نو ته ورته دا په دوو حصو مشتمل دی یو پکې سیل باډي وي او یو د دې هغه لکې وي هغې ته اگزون وي دی سیل باډي از تیکر ریجن آف دی نیوران کنټیننګ دی نیوکلیس اینڈ موسٹ آف دی سایټوپلازم چونکې نیوران خو یو سیل دی که نه کوم څنګه چې موږ لږ سات مخکې وي چې دا نرف سیل دی ٹھیک شو نو چې نرف سیل دی اٹ مینس چې دا سیل دی نو په دې کې به نیوکلیس وي په دې کې به سایټوپلازم وي دی ډایګرام ته لاندې تاسو وګورئ نو په دې کې چې کوم سیل باډي ده مطلب شاخونو والا سایډ دا لکه نه یادوم صرف سیل باډي نو تاسو په دې کې وګورئ په دې کې یو نیوکلیس دی منځ کې او په هغه نیوکلیس نه ګیر چاپیره چې دا کوم بلو کلر دی نو دا سایټوپلازم دی سایټوپلازم ما تاسو ته ویلي چې دا هغه جیلی ټایپ سیز وي چې دا د نیوکلیس نه ګیر چاپیره پروت وي ٹھیک ده نو په دې کې یو نیوکلیس وي د نیوکلیس نه ګیر چاپیره سایټوپلازم پروت وي دیر آر تھریڈ لائک پروجیکشن آن دی سیل باڈی کال ڈینڈرائڈس او وہی چھ دا کم جال جال شانتا سو تخکاری دا شاخون نوی دیتا ڈینڈرائڈس نم وی ٹھیک شو دی ایگزون از الانگ پروجیکشن دیٹ کیریز امپلسز اوے فرام دی سیل باڈی او بیا ایگزون خبر کئی چھ دا لکے چھ کم دنو دا یو نریشن لکے او پا دی چھ کم دنو دا میسج چھ کم دی دا نیوران نوزی ٹھیک دا او روز را دن نکی گی ورطا پا کما را دن نکی گی ورطا روکی دی شاخونو باندے کم چھ میسج روان میسج په دې کې په نومه هوتا ته ویلو میسج سو کړي نیوران خو دا مطلب نه چې نیوران په خپل ځی دماغ او د میسج جوړي دوی داسې په قطار ولاړ وي یو یو لور کوي هغه میسج بل بل نیوران لور کوي بل بل او دا خو سم ډیر دی نو دا ټول چې کوم دی نو یو یو ته پاس کوي یو بل بل ته پاس کوي تاسو به چرته کتلی وي داسې مثال دی لکه هغه کوم ځای کې چې زموږ په دې کلو کې ودونه یو او کله چې وروجي ورکوي نو هغه ټول لکان په قطار درېږي او یو کس یو غوری یو ورکوي یو کس یو لورکوي بلې بل لورکوي بلې بل لورکوي او غوری مخکې روانه وي دغسې حساب د دې پیغام دی د غوری نه دا مثال واخلی چې دا هغه پیغام دی چې کوم دماغ ته اوس روان دی خدا نیوران په خپله نه وړي دی په ځای ولاړ او دوی چې کوم دی نو څه کوي هغه دماغ هغه میسج چې کوم دی نو هغه مخکې پاس کوي نو دوی وایي چې دا دماغ ته میسج پاس کیږي نو دا نیوران یو بل چې دا میسج ورکوي نو دی نیوران ته راننوځي په کومه دا میسج دا ورته په دې شاخونو باندې راننوځي څه ته چې دی دا ډنډرایډس وایي او وزي ته په کومه وزي ته په دې لکې باندې کوم چې دی ته اگزون ورته دوی وایي نو په دغه حساب سره دا دلته دننه راشي دی نه وزي د ده د یو نیوران دا اگزون چې کوم دی کومه چې لکې ده هغه د بل نیوران ډنډرایډ سره ټچ وي مطلب شاخونو سره ټچ وي نو هغه هلته بیا هغه بل نیوران کې ډینډرایډس ته ورشي او دا هغه نه بیا په ایک زون بله کې وزي بیا بل نیوران ته ورشي ډینډرایډس ته او بیا دا هغه نه پله کې وزي داسې مخکې روان وي یوزولي ا نیوران هیز ا سنگل ایک زون فیٹی سبسټانس کورنګ دی ایک زون فرام امایلن شیټ وی نیوران چې کوم دی په زیاتر نیورانو کې یو ایک زون وي مطلب د زیاتر نیورانو یو لکې وي نیوران ټرانسمیٹ میسیجز ان دی فارم آف الیکٹرومیکینیکل الیکٹرو کیمیکل ویوز کال نرو امپلسز او نیوران چې کوم دی دا میسج چې مخکې پاس کوي او دماغ ته اوړي نو وی هغه د نرو امپلس په شکل کې اوړي مطلب دا کوم میسج چې ځینې هغه ته نرو امپلس وي او دا پیغامات چې کوم دی نو دا سیګنل په ذریعه ځي مطلب دا چې دا سیګنل په شکل کې دا پیغامات مخکې ځي څنګه چې موبایل سیګنل وي کنه نو چونکې د نیورانو کار هم ډیر تیز دی هغې خو د سیکنډ نه مخکې په سیکنډ کې هغې په زرګونو میسیجونو مخکې پاس کوي دماغ ته لیږي نو دا وي د سیګنل په شکل کې ځي د وجود نه دماغو ته
او د سیګنل په شکل کې واپس راځي او دا کم سیګنل په شکل کې چیزې نو هغه ته وی الکتروکیمیکل ویو هغه الکتروکیمیکل سیګنل وی ٹھیک شو الکتروکیمیکل مطلب دا چې الکتریکل او کیمیکل سیګنل یو ځای شي هغه نو سیګنل جوړ شي الکتروکیمیکل سیګنل هغه ته وی دا غي په ذریعہ زی څنګه چې مطلب د موبایل سیګنل دی کنه نو دا ریډیو سیګنل دی دا سی دا ریډو چې کوم سیګنل دی ریډو چې تاسو کولو کې ستنه تو چته کینو دا دې ته چې کوم سیګنل راځي هغه ریډیو سیګنل دی نو دا سی د دماغو د پاره چې دا کوم پیغامات یا سیګنل کی زی سیګنل په شکل کې او هغه سیګنل ته وی الکتروکیمیکل ویو ٹھیک شو ا سنگل نرو از دی کمبینیشن اف مینی نیوران او یو نرو وذ ډیر نیوران نه جوړ وي ماته ستویل نیوران چې کله یو ځای شي په قطار ودریږي ډیر زیات په یو قطار کې ودریږي او هغه نه یو تار شان جوړ شي نو دا بیا نرو وي نو یو نرو چې کوم دی دا کمبینیشن وذ ډیر نیورانو